دریم کمال یوسف علیہ السلام دا کړو چې استهزار د دې عقوبت د زنا کړو. په زنا کې څومره ضررونه دي، څومره فسادات دي او څومره نقصانات دي، د هغه عقوبت استهزار او چې انه لا یفلح، یقینا شان ده چې نه کامیابیږي ظالمان خلک. ظالم څوک دی؟ هغه څوک چې زانی دی، د ظالم دی. ظلم دی، یو ظلم د نفس سره دی او بل ظلم د غیر سره دی. کله کله داسې وي یو زنانه په دې ګناه کې اخته شي، خاوند ولري، دا خو د ځان سره ظلم وکړه، د نفس سره او د خاوند سره ظلم او خیانت وکړه، دا هیڅ کله نه مات کیږي، دا خیانت او دا ظلم. یو سړی دی د پردۍ زنانه سره ملاو شي چې شادي شوده ده، د هغې سره ملاو شي، یو خې ظلم د ځان سره وکړو، بل د دې سړي عزت یې واغسته، دا هیڅ کله نه مات کیږي. څو پورې چې د دې سړي عفو دا یې نه طلب کړی چې دې ورته عفو نه کړي، ونه د قیامت په ورځ به د ګریوان نه رانیولی او به ورته الله وایي چې د دې نه څه ایمان چې دی هغه ټول واله، څه چې ستا خوښ یې هغه وکړه. نو ستا څه خیال دی چې د یو چا عزت په دنیا کې چا اخیستی وي او الله روزه دې سړي ته ورده وي چې ستا د اهل او د زوجي او یا د لور عزت یې اخیستی، نن ورسره خپله محاسبه وکړه، د هغې محاسبه به څنګه؟ دا خو قرض دی، دا په دنیا کې وکړه، د پردي عزت ته دې لاس ویوړ. یو خبره دی یو چا ورپسې وکړه، د قیامت په ورځ د دې بدله نه اخیستل کېږي. چې پردي کورونه لټول کېږي، د پردي سړي عزت اخیستل کېږي، د قیامت په ورځ به دا انسان څنګه، د دې حالت به څنګه وي؟ الله عزت به دې ته وسوي. په دې باره کې مختلف احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلي چې الله عزت به د داسې خلکو نه راضي کېږي. مؤمنانو احتیاط وکړئ، دا ظلم دی او ظالمان خلک هېڅکله نه کامیابېږي. هغه خلک چې زناونه کوي، بدپهلانې کوي، فحشا کوي، بېحیانې کوي، دا خلک هېڅکله نه کامیابېږي. دې په ټولنه کې عزت نه وي، سیادت نه لري، مشري نه لري، کرامت نه لري، شرافت نه لري. داسې خلک په ټولنه کې، داسې خلک د عزت په نوم باندې نه یادېږي، بلکې دا په ډېر بد نوم باندې یادېږي. نو بله لار مؤمنانو هغه دا ده چې د دې ګناه نه یو سړی بچ کېږي، هغه د دې ګناه عقوبت او سزا ځان ته رامخکې کول.